बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन ज़मूंग फोर्थ लेक्चर दे या सलोरम क्लास दे द टिश्यू मुंग बेसिक ऑफ टिश्यू वेले एपिथेलियल टिश्यू वेली औ कनेक्टिव टिश्यू वेली नन बमुंग क्लास अखलू द मस्कुलर या द मसल टिश्यू पबारा की सही था। मसल टिश्यू या मस्कुलर टिश्यू दा द टिश्यू द्रेम टाइप दे सोम दे फर्स्ट एपिथेलियल हो गया कनेक्टिव टिश्यू और दा सोम टाइप दे थर्ड टाइप ऑफ टिश्यू दे नुदी की बा सिवी अ टाइप ऑफ टिश्यू which have elongated and specialized contractile cells is called muscular tissue MT. दा द टिश्यू आगा टाइप दे च पदकी बा elongated cells वी द cells बा लेंथ सेवाई और दिस cells बा दा स्पेशलिटी च दा बा कंट्रैक्ट किए दे और रिलैक्सेशन बदे की दा बा कंट्रैक्ट की गयो रिलैक्स की के बा सही शो द दिस सेल बा दा स्पेशलिटी च बदे की बा कंट्रैक्शन की गई द दिस cells बा कंट्रैक्टाइल cells और बल बा सही elongated cells नो आगा किस्म टिश्यूज च दा आगा सेल elongated लेंथी सेवाई और बल से शई कंट्रैक्टाइल सेल्स जी कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन पे की नो आगा टिश्यूज तब मंग सो मसल टिश्यू दा सिंपल डिफिनीशन शो हाँ द्वेम दे डस्टर बलमू वैल्यू च द टिश्यू कंपोजिशन हमेशा पारा द आर्ग्यू टिश्यू टू पार्ट्स ये भी सेलुलर पार्ट्स ये भी मैट्रिक्स द स्ट्रक्चर या कंपोजिशन बसन गई द दिस सेल टिश्यू सही था नो द दी टिश्यू बम टू पार्ट्स क्या किरा द दी बसो पार्ट्स टू यो बे सेलुलर पार्ट सेलुलर पार्ट बदी के बाद मसल सेल्स या मसल फाइबर बल भाई मैट्रिक्स पार्ट या एंटर सेलुलर पार्ट दल तो बस सिर्फ सेल्स ही मसल सेल्स चले तमंग सो मसल फाइबर उड़ता होम वो सही शो मसल सेल्स था फाइबर मसल फाइबर होम वही मैट्रिक्स चिकम दी मैट्रिक्स की बदे दी टू पार्ट्स ही दो शिजुन बाबा की हाँ द मैट्रिक्स ब मेजर द दो शिजुन न जोड़ी यो बाबा की प्रोटीन्स ओबल बाबा की से शई लिपिड्स मोस्टली चरते स्टोर कीगी पर मसल्स के दन्ना लिपिड स्टोर कीगी ना नो द सेल न बार बस याद लिपिड्स प्राते ही आओ प्रोटीन ब प्राते ही प्रोटीन में बदे की थ्री टाइप्स प्रोटीन ही सो भाई थ्री टाइप्स प्रोटीन में बकी यो बकी प्रोटीओग्लाइकेन देम बकी कोलेजन फाइबर्स बकी और दा प्रोटीओग्लाइकेन कोलेजन फाइबर्स और दा सेल दा टूल द योबल सा चिकने कई सोक संच सरेश बान योशिजमंग टच को दे योबल ची सरा दा कोलेजन प्रोटीओग्लाइकेन कोलेजन फाइबर्स और
सेलुलर फॉड دا چې څوک د یو بل سره کنیکټ کوي هغه ته منګو اډهیسیو پروټین سبو تو اډهیسیو پروټین صحیح ده 3 پارٹس به یو بم پروټیوګلایکین کولاجین فایبرز به او اډهیسیو پروټین به په پروټیوګلایکین به بدی کی 3 ټایپس شاکره یو به کی हेफारेन सल्फेट यो की दा प्रोटीनी द्वेम बपकी केराटिन सल्फेट और द्रेम बपकी सही चंड्रोएथिन सल्फेट या कंड्रियोटेन सल्फेट हेफारिन सल्फेट केराटिन सल्फेट एंड कंड्रियोटेन सल्फेट दा 3 किस्म प्रोटियोग्लाइकेन्स प्रोटीन दी जमो सर सही दा एडहेसिव प्रोटीन बपदी की द्वई यो भाई फाइब्रोनेक्टिन और यो बकी लेमिनिन प्रोटीन दो किस्म प्रोटीन बकी एडहेसिव प्रोटीन में दो किस्म फाइब्रोनेक्टिन और लेमिनिन प्रोटीन दा दो प्रोटीन बा दा नो टूल सीजन स्किम दी दा बा यो बल सरा कनेक्ट साथी सही शो नो स्ट्रक्चर ऑफ मसल्स टिश्यू सशे दे दी कि बेसिकली दो चीजों नहीं सेलुलर पार्ट एंड मैट्रिक्स पार्ट सेलुलर पार्ट के मसल सेल्स दी और पर मैट्रिक्स पार्ट की दो चीजों दी लिपिड्स एंड प्रोटीन लिपिड को सिंपल फैट्स दी अल दच्छे कीगी स्टोर कीगी को प्रोटीन सिकम दी 3 किस्म प्रोटीन दी देखिए प्रोटियोग्लाइकेन कोलाजिन फाइबर्स और एडहेसिव प्रोटीन प्रोटियोग्लाइकेन मेनली च क्लासिफाई की नु 3 बेसिक प्रोटीन भाई यो बा हेफारिन सल्फेट ही केराटिन सल्फेट भाई और कंड्रियोटेन सल्फेट भाई और एडहेसिव प्रोटीन दो दी फाइब्रोनेक्टिन और लेमिनिन द स्ट्रक्चरल कंपोजिशन दे देचा द मसल्स टिश्यू सही दा बल दे types of muscles tissue types of muscle tissue no mung weli di yo zalna balki बार बार हम weli तो मसल टिश्यू सो टाइप्स दी 3 मेजर मसल 3 मेजर मसल दी मतलब 3 टाइप मेजर मसल्स दी लावल बमंगो ऑन द बेस ऑफ पोजीशन दा मसल कम जे ता अटैच दी और द अटैचमेंट द अटैचवाली या प कम जे की मौजूदी दा गद वजह ले मन कम नेम वर्क सही दा नो लावल ने जमंग सा स्केलेटल मसल्स सही स्केलेटल मसल दी तमंग स्केलेटल मसल जका वायु ची दा बद स्केलेटन सरा या दो बॉडी ची कम ढांचा कम ची बोन न जोड़ ले स्केलेटन नो दा अग सरा बा अटैच ची दे वजह तमंग स्केलेटल मसल वायु द्वेम भाई विजरल मसल द बॉडी ची कम इंटरनल ऑर्गन्स दी इंटरनल ऑर्गन्स तमंग बद्वेम नमसो विजरल ऑर्गन की चिकम मसल्स मौजूद है तमंग सो विजरल मसल्स ड्रीम तमंगू कार्डियक मसल्स ड्रीम तो कार्डियक मसल्स देता कार्डियक मसल मंग जको चिदा पो जड़ की मौजूदी पर हार्ट के हार्ट ता मेडिकल जुबान के सवई कार्ड दा पर कार्ड की मौजूदी देवजे तमंगो कार्डियक मसल्स दा को ऑन द बेस ऑफ पोजीशन द नेम हो द्वेम दे शाकिरा ऑन द बेस ऑफ फंक्शन ऑन द बेस ऑफ फंक्शन द दिचिकम फंक्शन दे द स्केलेटल मसल्स दा बा द इंसान द विल मुताबिक ये द इंसान द ख्वाहिश मुताबिक भाई कत वाली दा बा कंट्रैक्ट कीगी कत न वाली दा बा न कंट्रैक्ट कीगी नो दी तमंगो वॉलंटरी मसल्स सही ना
विजरल मसल्स چې کوم دي انټرنل اورګنز کې چې دي دا د انسان د مرزي مطابق نه کنټرول کیږي، دا بس تا د خواهش یا د ویل مطابق نه خپل نارمل فزیالوجي د وګورو د فزیالوجي مطابق به خپل فنکشن یا کنټریکشن انکریز کوي او ډیکریز کوي. به صحیح ده. نو دی وجه دي تمنګ سو ان ولنټري مسلز دا دویم نیم شو. کارډیک مسلز هم صحیح د خپل مرزي مطابق څه کوي کنټریکشن او ریلیکسیشن کوي، زمونږ د ویل یا د خواهش مطابق نه دی. نو دام زمونږ سره ان ولنټري مسلز دي. صحیح ده. دا خو آن د بیس اف فنکشن شو. دریم آن د بیس اف اپیرنس چې تور ته ګوري څنګه بخکاری. صحیح ده. دریم نوم به موږ ورکو آن د بیس اف اپیرنس جخکاری بدا څنګه. نو یاد ساتئ کم چې سکیلیټل مسلز دی کو هر یو مسل دی مسل سیلز چې چرته پروت دی په مسل سیلز کې دنه دو بیسیک پروتین چې کنټریکشن اینڈ ریلیکسیشن کار د اغوی دی اکټین اینڈ مایوسین. اکټین او مایوسین په هر قسم مسل سیلز کې موجود دي، خو بعضی مسل سیلز دای چې پاکي په یو سپیسیفیک ارینجمنٹ کې دي او بعضی مسل سیلز دای چې پاکي په سپیسیفیک ارینجمنٹ کې نه دي پراته. نو په چا کې چې په سپیسیفیک ارینجمنٹ کې پراته دي نو پاکي بینډز جوړ کړي، لایټ اینڈ ډارک بینډ، یو ځبا تور ښکاری بل ځبا سپین ښکاری، یو ځبا توري بل با سپینی. بعضی مسل سیلز بداسي چې باقي بدا ګډ وډ پراته بلیک اینڈ وایټ دا کلرز به پکې نه. صحیح شو. نو په چا کې چې د ارینجمنٹ داسې جوړ کړي چې په یو ځای کې مقدار ډیری او په بل ځای کې بیا کمی، یو به لایټ ایریا شو کوي یو به بلیک ایریا شو کوي. نو د وایټ او بلیک ایریا تمنګ سو لایټ اینڈ ډارک بینډ دته سوې د قسم مسلز ته چې باکه لایټ اینڈ ډارک بینډ په سیلز کې موجودي اکټین او مایسین په یو سپیسیفیک ارینجمنٹ پراته. نو هغه قسم مسلز تمنګ سو striated muscles. صحیح ده. مطلب سو striated muscles په ویزرل مسلز کې دا په سپیسیفیک ارینجمنٹ کې نه پراته ګډ وډ پراته. صحیح ده. نو دې کې ځکه بینډونه نه جوړيږي. نو چې بینډ نه جوړيږي دې تمنګ نان striated muscles وایو. صحیح ده. او کارډیک مسلز چې کوم دي په دې کې په سپیسیفیک ارینجمنٹ کې پراته دي. نو دلته هم چې سپیسیفیک ارینجمنٹ جوړیږي نو سټرای شکل به جوړي بینډونه به جوړي. نو دا به زموږ څه شي striated muscles. دا دریم نوم چې دله موږ کوم ورکو striated muscles non striated muscles او striated muscles نام on the base of appearance ورکو شو شکل به موږ ته څنګه ښکاری. بل دریم یاد ساتئ د دیو په سیلز شکل به څنګه شیپ به د سیلز څنګه. نو کوم چې موږ سره سکیلیټل مسلز دي د دیو سیل به همیشه د پاره څه شي سلندریکلی څه شي وای سلندریکل داسې به سیلز پروتي. صحیح ده. د دیو سیلز به څه شي سلندریکل شیپ وای. د دې سیلز به څنګه شیپی سلندریکل شیپ والا سیلز وای. د دې سیلز چې کوم دي دا به سلندریکل شیپ نه دا به داسې شیپ جوړي سپینډل شیپ. دا به داسې سپینډل شیپ کې پراته. صحیح شو. نو دې به شیپ صحیح سپینډل شیپ سیلز به د دې ښه. بل د کارډیک مسل سیلز چې کوم دي دام سلندریکل شیپ دی، خو دلته به سیلز صرف یو سلندر فارم کی. په کارډیک مسلز کې چې کله سیلز نو دا به برانچ جوړي. څنګه به برانچ جوړي داسې به برانچ جوړي. د دې سیلز به داسې په برانچ ټایپ کې. صحیح شو. نو سلندریکل دی خو برانچونه جوړ کړي. نو د دې وجه د سټرکچر به د سیل څنګه برانچډ سلندریکل شیپ. صحیح ده. د دې
د سیل سیب برانچ سلینډریکلی د دې به سیمپل سلینډریکلی نو دا به د سیلو شیپ وي څلورم به څه شي پنځم ساری د دیو سکیلیټل مسل په سیلز کې با فار ایگزامپل دا سکیلیټل مسل سیلز دی د په سیلز کې با بلهاشه نیوکلیسی ډېرې زیاتې نیوکلیس به پکې نو د دې وجې به دې سیلز ته موږ څه ملټي نیوکلیټډ او همیشه لپاره به دې ممبرین ته نږدې پراته وي د دې سیل ممبرین ته موږ څه سرکولیما دلته د موږ سیل ممبرین نه سرکولیما ورته وو د دې سایټوپلازم ته څه وایي سرکوپلازم سایټوپلازم به ورته نه وایي سرکوپلازم د مسل سیلز سیل ممبرین ته به سرکولیما وي او سایټوپلازم ته به سرکوپلازم وایي صحیح ده نو د دې کې به څومره نیوکلیسي په سکیلیټل مسلز کې فریفری ته پراته او زیات وي تعداد په یو سیلز کې به ډیر زیات نیوکلیسي نو دا قسم سیلز به زموږ سره ملټي ملټي نیوکلیټډ وي ډیر نیوکلیس په پکې دا به د دې په سیلز کې به صرف یو نیوکلیسي او هغه به سنټر کې سیمپل نیوکلیس یو نیوکلیس وي او میجر غټ نیوکلیس وي سایز به غټي او په سنټر کې وي نو دا به زموږ څه یونی نیوکلیټډ دا به یونی نیوکلیټډ دا کارډیک والا بم صحیح یونی نیوکلیټډ په دې کې بم یو نیوکلیسي د دې نیوکلیس بم یونی نیوکلیټډ صحیح ده خو یو خبره یاد ساتئ د نور سیلز چې کوم دي د سیلز او د سیلز د دې به یو سیل د بل سیل سره اٹیچ پروت دي یو ممبرین به د بل سره د یو سیل ممبرین به د بل سیل سرکولیما به د یو بل سرکولیما سره زنګېدلی خو په دې کې به سپیسیفیکلی د یو سیل او د بل سیل په منځ کې یو ډیسک موجودي ځکه چې په دې کې سپیسیفیک ویو پاس کیږي کنټینیوسلی په دې کې ډي ان ریپولرایزیشن کیږي او د ډي ان ریپولرایزیشن لپاره د ډیسک موجود کېدل دا لازم دي چې ایزیلی د یو سیل نه بل ته کرنٹ پاس کیږي نو د دې د سیلز په منځ کې په دې ځینو کې ډیسک پراته وي او دې ډیسک ته موږ څه دلته چې پراته وي ډیسکس پراته دي یو سیل او د بل سیلز په منځ کې دغه سیلز ته موږ انټرکلیټډ ډیسک سو ته انټرکلیټډ ډیسک صحیح ده د هغه په سیل دی په سیل کې به انټرکلیټډ ډیسک وي د کارډیک مسلز او په نورو دواړو کې به نه وي صحیح ده نو دا د دې سپیسیفیک یو څو نیمز بل د دې مسلز نان سټرایټډ سټرایپ نه یو رنگ کلر شو کوي چې یو رنگ کلر یا یو رنگ سرفیس یو رنگ سرفیس یا یو رنگ کلر یو شی شو کوي هغه ته موږ څه سموث نو دې ته به د نان سټرایشن د وجې دویم نوم موږ څه سموث مسلز ځکه دې کې به سټرایشن نه نو دې وجې دې ته موږ سموث مسلز هم شو ویلی صحیح ده نو سکیلیټل مسلز ویزرل مسلز یا کارډیک مسلز دا به آن د بیس آف پوزیشن د دې نیمي ولنټري انولنټري او ولنټري دا به ان د بیس آف فنکشن چې د باډي د ویل مطابق به فنکشن کوي کنه به کوي سټرایشن او نان سټرایټډ دا به ان د بیس آف افیرنسي چې آیا د تم وګورو الکترونیک مایکروسکوپ کې مایکروبیس باندې د وګورو د کې موږ ته سټرایخ کاری کنه بینډز پکې ښکاری کنه ښکاری چا کې چې نه ښکاری د نان سټرایټډ دي سموث مسلز چا کې چې ښکاری هغه سټرایټډ مسلز دا د ان د بیس آف افیرنس دی بل on the base of cell shape on the base of cell shape the this cell shape ba cylindrically the this cell shape ba spirally or the this cell shape ba branch cylindrically بل د نیوکلیس په بیس باندې په دې کې به څومره نیوکلیسي په دې کې به څومره پاکه به څومره په دې کې به ملټي نیوکلیسي او فیریفری ته وایي ممبرین ته باندې زی پروتي په دې کې به یو نیوکلیسي سنټر کې به یا کې به اونلی
ون نیوکلیس صحیح ده. نو دا دي زموږ سره د مسلز ټایپس. اوس پاتې شو د مسلز فنکشن. مسلز فنکشن بسې function of muscle tissue. function مخکې تاسو مې ځان له یادول ګرانی یو سمپل سنټنس بولو جو کو دا سنټنس ځان له ډیرو اهمیت لري. ولې اهمیت لري ګورو تا د دې په دې بال پوینټ به ولګو چې صفه راځي مارکر ساري. motivational speeches motivate सब motivate कई talented staff. सास यो ऑर्गेनाइजेशन दे या यो इंस्टीट्यूट दे पागे के स्टाफ दी तागा हर किस्म एकेडमिक स्टाफ दे को नور دی داغه د پاره چې کم پدې کې 10 سټاپي چې هغه ټیلنټډ یو مخکې تګ واړي یو سپیسیفیک ګول ورته پروتي چې موټیویشنل سپیچز یا موټیویشنل ویډیوز ګوري نو پکې موټیویشن راځي خپل ګول ته بیا ځان رسي. نو موټیویشنل سپیچز موټیویټ ټیلنټډ سټاف کوم چې مخکې تا یو سپیسیفیک ګول پروتي. نو د ام څه مطلب دی مومنت. And this tissues کار دے movement. دویم دے اس د اس څه مطلب دی دا جاینټ چې په خپل ځای باندې سپیسیفیک دی چا د وجې سپیسیفیک د مسلز د وجې دو بون په منځ کې چې کوم ځای دی ته موږ سو جاینټ او دا سپیسیفیک یا سټیبل د چا د وجې د مسلز د وجې نه. نو د دې وجې دا مسلز با کار صحیح stabilized giants. giants बस गई stabilize गई. बल muscles बबल कार सही द बॉडी ची कम पोस्चर दे द सोक मेंटेन साथी muscles मसल कंट्रैक्शन रिलैक्स की गई द बॉडी पोस्चर से गई मेंटेन साथी. नो मेंटेन पोस्चर बॉडी पोस्चर बस गई मेंटेन साथी. टैलेंटेड मसल चिकला कंट्री की गई और रिलैक्स की गई उससे कई हीट प्रोड्यूस की गया था हीट जनरेशन की गई सही शो. नो दत्तमंगसो थर्मोजेनेसिस. थर्मोजेनेसिस मतलब फॉर्मेशन ऑफ हीट. स्टॉप एस एस मतलब बस ही एस मतलब मसल सेल्स के मंगो मुख्तलिफ चीज़ों स्टोर कीगी और स्पेसिफिकली ग्लूकोज स्टोर कीगी इन द फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन. सही शो. नो दा बबल कार से कई स्टोरेज बहूम कई सही दा. नो दा फिंजब द दी मेजर फंक्शन जी मोमेंट them stabilize joints maintain posture of the body thermogenesis या heat production या heat generation और लास्ट वैसे ही स्टोरेज. नो दा पिंजबा दी फंक्शन 1 2 3 4 then 5. नो दाओ मसल्स tissue. Definition of muscle tissue, composition or structure of muscle tissue, types of muscle tissue, और function of muscle
ټیشو.